السلام علیکم. د پښتو زده کړې په 14مه برخه کې تاسو ته ښه راغلاست وایم. په تېره برخه کې مو سین او شین ولیکل. نن به خین او سوات زده کوو چې خین او سوات چیرته لیکل کیږي او څنګه آواز کوي. اول خین لیکو. خین پوره هم لیکل کیږي او نیم هم لیکل کیږي. اول پوره خین لیکو. پوره خین د تورو په اخر کې لیکل کیږي. د خین د لیکلو نه مخکې باید اول د خین آواز وپیژنو. خین درې رقم آواز کوي. خین اول د خې آواز کوي، دویم د شین آواز کوي او دریم د خین آواز کوي. په پښتو ژبه کې خین درې رقم آواز کوي. اوس پوره خین لیکو. لکه اوښ. اوښ ته اوښ هم ویل کیږي او اوښ هم ویل کیږي. راځو بل توري ته. لکه پوخ. پوخ ته اوس پوخ هم ویل کیږي او پوش هم ویل کیږي. پوره خین مو ولیکو. اوس نیم خین لیکو. نیم خین د تور په سر او مابینځ کې لیکل کیږي. لکه ښځه. ښځې ته ښځه هم ویل کیږي او ښځه هم ویل کیږي. یو بل توری لیکو. لکه ښکار. ښکار ته ښکار هم ویل کیږي او ښکار هم ویل کیږي. اوس داسې توری لیکو چې خین یې په مابینځ کې ولیکل سي. لکه لښکر. لښکر ته لښکر هم ویل کیږي او لښکر هم ویل کیږي. آخري توری لیکو. لکه پښتون. پښتون ته پښتون هم ویل کیږي او پښتون هم ویل کیږي. دا رقم خین درې رقم آواز کوي. اول د خې آواز کوي، دویم د شین آواز کوي او دریم د خین آواز کوي. خین مو پوره هم ولیکو او نیم مو هم ولیکو. راځو اوس د سوات خواته. سوات پوره هم لیکل کیږي او نیم هم لیکل کیږي. اول پوره سوات لیکو. پوره سوات د تورو په اخر کې لیکل کیږي. لکه خاص. په خاص کې سوات پوره لیکل سوی او په اخر کې لیکل سوی. یو بل توری لیکو. لکه اخلاص. په اخلاص کې هم سوات پوره لیکل سوی او په اخر کې لیکل سوی. سوات مو پوره ولیکو. اوس نیم سوات لیکو. نیم سوات د تورو په سر او مابینځ کې لیکل کیږي. لکه صابون. په صابون کې سوات د تورو په سر کې لیکل سوی. اوس بل توری لیکو. لکه صادق. په صادق کې هم سوات د تورو په سر کې لیکل سوی. اوس داسې توری لیکو چې سوات یې په مابینځ کې ولیکل سي. لکه بصیر. په بصیر کې سوات د ب او ی په مابینځ کې لیکل سوی. یو بل توری لیکو. لکه نصیب. په نصیب کې سوات د نون او ی په مابینځ کې لیکل سوی. سوات مو پوره هم ولیکو او نیم مو هم ولیکو. اول مو خین ولیکو چې هم پوره لیکل کیږي او هم نیم لیکل کیږي. بیا مو سوات ولیکو چې سوات هم پوره لیکل کیږي او هم نیم لیکل کیږي. نننۍ زده کړه همدغومره وه. د بلې زده کړې پورې د الله په امان.